پاکستان د پوز له خوا جوړ شوی د خیبر پختونخوا د نېشنل سکیورټی د لومړی ورکشاپ برخوالو نن د سیول سیکریټریټ دوره وکړه چرته چې د چیف سیکریټری په مشرۍ کې د خیبر پختونخوا د ټولنیزو اقتصادي او امنیتي مسلو په اړه ګټور بحثونه وشو. د خیبر پختونخوا حکومت له خوا د بولو هیلپ لاین او پولیس هیلپ لاین د انضمام رسمي پرانسته وشوه. د ګډ هیلپ لاین هدف د ټولنیز ناانصافۍ مخنیوی دی. هیلپ لاین به د حقونو نه محرومه خلکو ته او د صنفي تشدد په وړاندې مدد ورکوي. د پېښور ډیویژن د کمشنر په مشرۍ کې غونډه کې د پېښور او حسن خیل، خیبر او اورکزی او مومند او باجوړ سرحدي شخړو مستقل حل لپاره خصوصي کمیټې جوړه کړې شوې. د وزیرستان د خلکو تکلیفونو او په تېره بیا د سوداګرو د غوښتنو او زیانونو په پام کې نیولو سره چارواکو په میرالي کې د عثمانزی له مشرانو سره یوه جرګه کړې ده او له څو ورځې راهسې بند لارۍ د هر ډول تګ راتګ لپاره پرانیستې ده.